بسم الله الرحمن الرحيم قدرونه غتن کو دې ټیم کې زموږ دي ما موږ غوړې لکه دا مورډن نو ته وي تاسو دا کته شي دا یو کړی دي ګرچا پیر غوړې ټول غرونه دي او دا چې کم دی کاکا جی کم چې ولړ دي مسجد ته پار ور کړی وقف کړی ورته خو چون کې دلته کې دي وس دور نشته چې دا مسجد دی جوړ کی او آبادی کی دلته شومان سبق وي دن په ډاګ باندې کینی په وار میدان باندې نو مخیز دا افیل دی ورته چې دی مسجد سره تاونو کې دا دی وقف کړی دی تاسو کتې شي دا ټول ټول ځمکه دا دی ورکړی دی استاد جی دا ځای دی ماما چې کوم دی مسجد د پاره ورکړی دی څه وایي دی پاره کې بسم الله الرحمن الرحیم دا مرادن علاقہ دا ملاگور ڈسٹرکٹ خیبر دلتا جمعتون انتہی کم دی مدرسے نشتا دلتا چرالا ما مرشومان مر تناسو تقریبا 250 مرشومان دی اوغان مر تناسی او چې بارانی بیا باران تناسی نو اس پروگرام نشتا کچھ دے دے پارا یو مسجد تعمیر شو دے زائی کے دی ماما دی مسجد دا پارا زائی ورکڑائیم دا دی ټوله ایریا کی مسجد نشتا تقریبا دلتا دری چلور سوا گرانی و آبادی نو دې ګرانو لپاره یو جامع مسجد مشته کړل دا جامع مسجد جوړ شو دا ماشومان هم سبق وای باران او د ګرمۍ نه به محفوظي او د علاقې ته به خیر هم ورسي پنځه وخته به جمع کیږي جمعې د اختر مونځونه به پکې کیږي او دا ګلونه ماشومان به د دین د تعلیم نه مستفید شي ریکوست کوو چې موږ لپاره دلته یو جامع مسجد منظوري ډېره مهرباني.